د هلي تلویزیون لیدونکو سلامونه خې چارې زه مشال زیرا په تاسو ته د هلي تلویزیون لاره هر ډول سپورتي پروګرامونه وړاندې کوم اونۍ په انزور کې د هلي درنو لیدونکو زه وفا جان وایم زبا د همدی خبرونه د لاره تاسو ته د سیمې او نړۍ وستي پیه د اونۍ په خبرونه کې وړاندې هله د چی ملتیا خندا او خوشحالی د ژوند مالګه ده. زه بهیر هاشمی و تاسو ته د هلي تلویزیون لارې کومیډي سیمزه هه پروګرامونه وړاندې کوم. خدای کې چې تاسو د خوشحالی او د خوښۍ سبب وي. کاغوارې زمونږ راتلونکي خبرونو په اړه معلومات ترلاسه کړئ نو زمونږ د یوټیوب چینل ځان سره سبسکرایب کړئ. موږ په فیسبوک هم موندل شئ. زمونږ پاڼه په فکرای او له دوستانو سره شریک کړئ. زمونږ انستګرام او ټوئیټر فالو کړئ.